منار اسلامی رادیو د نړۍ په کچه په دینی او اخلاقی برخه کې د زده کړې تر ټولو غوره دقیقه او اسانه لار نه دی یو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه وأتباع يوم الدين وبعد أهل زما چاته ویل کې دی شی دا غي متعلق زني احکام او دا عقد څوک تر لشي د چا واکه اختیار پغه کړي به اهل زما سره چې کله دا عقد وکړي شي چې هغه مسلمانان نه خود مسلمانانو بچي حکومت ته غاړه کړي او دا غي تسلط لاندې راشي او خپل دین باندې باقی پاتې کیږي خود هغه په مقابل کې مسلمانان ته صبر خدمت ورکوي چاغه ته جیزه ولیکې دی شي. نو کله چې د مسلمانانو د ځینې کاپیرانو ترمن چې ځان د مسلمان ملک داخل کې وسیږي هغه دا قسم اتفاق راشي نو په کار ده چې دغه عقد یې کله وکړه نو هغه د اسلام احکامو ته پابند شي. بیا د مسلمانانو څوک مشر بادشاه امام خلیفه چې دی هغه له په کار دي چې کم احکام چې اسلام یې تقاضا کوي د نفسونو په باره کې یا د مال په باره کې یا د عزت او د پت په باره کې نو پاغه سره اهلی زما هم ملزم کی چې پاغه باندې عمل وکي. د نه پس باره کې معنی اسلام چې کوم احکام دی پاغه باندې تطبیق دي هغه وجنه کچرته اهلی زما او څوک واجه نو بیرته پاغه وجل کیږي او دا رنګه که اهلی زما یو بل واجه نو بیرته اهلی زما هم پاغه باندې وجل کیږي. خو کله ک مسلمان د غزمی واجه نو مسلمان به دغه په مقابل کې نه وجل کیږي ځکه مسلمان د کافر واجه کې وجل کیږي نه ځکه رسول سلام فرمایي لا یقتل مسلم بکافر مسلمان په کافر باندې وجل کیږي نه. نو د نه پس باره کې کله کې مسلمان وجل یې بیرته په ذمہ وجل کیږي یو اهل ذمہ بل وجل یې بیرته په هغه وجل کیږي. خو کله کې مسلمان اهل ذمہ مړ کی نو مسلمان د پاره جایز نه دی چې هغه مړ کی. خو کمل یې ک مسلمان په بیرته قصاصیږي نه ځکه د مسلمان شان چې دی اوچت دی هر چې د مال په باره کې ده. نو کله کې د مسلمان مال هغه اطلاب کی تاوانی کی حالانکہ کی دمنځ نه ویسی نو هغه ورته دغه تاوان ورکی دا رنګ یک مسلمان دغه مال طلب ک نو هم مسلمان نه بدغه وز غسل کیږي زکه د اسلام حکم ده او مالونه چي دي هغه په زمانه په تاوان کې برابر دي ک مسلمان دی او کافر دا رنګ کله ک عزت هغه په مالی نو اهلی تنظیمه چي دي هغه زینت احمد په هغه باندې ملګول کیږي نه کچرته یو مسلمان باندې اهلی ذمہ او د قذف یا تهمت د زنا ولګاو نو د اسلام چې کوم حکم دی هغه په هغه باندې نافذیږي چې به ګواهان راوړي او کنه نو هغه به هم په درو باندې ول کیږي. دا رنګ په اهلی ذمہ باندې حدود اسلامي کوم حدود چي دي هغه هم کوم سزونه چې دا غید حرام ولی عقیده ساتي نو هغه شان حدود په هغه باندې نافذیږي او د کوم سزونه چې دا غید حرام ولی عقیده نه ساتي لکه نو په هغه کې په هغه باندې حد نه نافذیږي لکه شراب سکل شو کله کاغه شراب حلال غنی شراب سکل نو داغه حد په نه قایمیږي. به اهلی ذمہ چې مسلمانانو دولت او مسلمانانو ترمنز وسیږي نو په کار دی چې د ژوند او د مرګ په حالت کې دوانو کې د مسلمانانو ځان ته شکل او هيئات لري چې پاغه سپې جنل کیږي. نو دی وجنه دا اهلی ذمہ بزان ته مقبرې د مسلمانانو سب په یو مقبره کې نه خخیږي. اگر کې داغه ماشوم بچي مړ شي کله چې مور پلار کافیرانی نو دغه ماشوم بچی د کافیرانو به هم د مسلمانانو په مقبره کې نه خخیږي بلکې په کاري چې هغه د مسلمانانو نه جدای دارنګ په جون کې هم د مسلمانانو په مظهر او جامو کې او دارنګ په سورلۍ کې به هم د مسلمانانو ځان ته شکل لري په دې خاطر باندې چې خلک پاغه باندې دوکان شي او د مسلمانانو سره تشبیه رانی شي. د دې وجنه عمر رضی الله عنه چې کله د يهودو نو سوار او سره چاغې ذمه قبولوله او دا هغه سره کوم عقد کړی نو پاغه کې دراغلی وو چاغه به د سر مخکانی برخه خړی چې به د ساغه په جندل کیږي او د خپل ملانه به زنار تړي چې پاغه سم په جندل کیږي. دا رنګ د هغه په غاړه کې یو توق او یا وړوکی غونته کې ګنګړې چول چاغه आवाज کوي خو به د شرط باندې چې پاغه کې به صلیب نه وي ځکه اهلی ذمہ به د ته نه پرې خپل کیږي چې هغه د مسلمانانو په ملک کې صلیب خکاره کوي او دغه اسهار وکي. دا رنګ اهلی ذمہ چې په دغه غاټ کې دالی کله شو سره چې کله عمر جنو سکاو چاغه به عمر جنو هو چې سکاوات کاو دا په شرطونه پاس باندې وسولې نه کوي ځکه اسونه چي دي دا د قتال او د جهاد ماده ده بلکې کاغي سورلي کوي نو سورلي په خانو په خرو باندې دارین کله کپه اسونه په خانو یا په خرو باندې سورلي کوي نو پاغي باندې بزین هم نګ دي او دارین کله چاغي سورلي کوي نو د مسلمانانو شان په پسولې باندې کیني بلکې دوان په خیا په یو طرف باندې یا په خي طرف باندې یا په چپ طرف باندې ګرځي. همدغه شرطونه
چې عمر رضی الله عنه د اهلی ذمه سکلیو نو مسلمانان به هم دغه شرطونه په اهلی ذمه باندې تطبیقوي. بیا کله چې مسلمانان یو ځای ته داخل شي او د هغې سه یو د اهلی ذمه نه هم یو مجلس ورله، نو دا په کار نه دي چې اهلی ذمه د مجلس په مخکې سر کښېني، بلکې دا پروسه سر کېنولی شي، ځکه د مجلس مخکانۍ برخه چې ده هغه د شریفانو سردارانو لپاره ده، او اهلی کتاب یهود نصارا یا اهلی ذمه د شرف او سیادت والا نه دي. بیا کله که اهلی ذمه په یو مجلس کې ناسي او مسلمانان په هغې باندې ورداخل کړی شولو، نو اهلی ذمه به د مجلس د اول سر نه پاسولی شي او د مجلس سر کې به کېناستلی شي. کله چې د عام مجلس وي، کله که د اهلی ذمه او کوري د هغې خاص مجلس وي، نو هغې په خپلو مجلسونو کې بیا آزاد دي، بیا هغې کې د هغې خوښه ده. بیا کله که مسلمان د اهلی ذمه سره مخامخ کېږي، مسلمان به شروع د سلام په هغې باندې نه کوي، ځکه رسول سلام فرمایي لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، تاسو په یهود او نصارا باندې سلام مه شروع کوئ. خو کله که هغې باندې په مسلمانانو باندې سلام واچوي، نو بیرته به مسلمان جواب ورکوي چې وعلیکم به ورته وایي، لکه حدیث کې راځي رسول فرمایي کله چې تاسو باندې اهلی کتاب سلام واچو فقولوا وعلیکم، نو تاسو بیرته وعلیکم یې وایي، مسلمان په هغې باندې شروع د سلام نه کوي. بیا اهلی ذمه چې د مسلمانانو په ملک کې اوسیږي، نو هغې به نه وي کنیساګانې چې دا د نصاراو د عبادت ځای دی چې کنیسا ورته وایي، نوی کنیساګانې به جوړوي هم نه د هغې نه منع کول کېدای شي، او دارنګې بیا چې د یهودیانو د عبادت ځای نه دي هغې به هم نوی نه جوړوي، دارنګې کنیساګانې یا عبادتخانې د هغې که ورنېدلې خپله، نو هغه به هم د سر نه بیرته نوی نه جوړوي، د هغې نه به منع کېدلی شي. خو کله یوه کنیسا د هغې که په ظلم سره ورنوله شوله، نو هغه بیرته جوړولی شي، هغه دا اختیار شته دی، ځکه په دې حالت کې هغې له دغه اختیار ورکړه شوی دی، خو نوی به نه جوړوي، او دارنګ کم یوه چې زړه شره هغه به هم نه نوی کوي. بیا کله چې د مسلمانانو سره په کلي کې شریک اوسیږي، نو کله که آبادی کوي، نو د هغې آبادي به د مسلمانانو د آبادۍ نه جګه نه وي. کله که چا داسې جګه آبادي وکړه چې مسلمانانو باندې د هغې پورتوالی راځي، نو هغه به د دې نه منع کولی شي که د مسلمانانو سره ډېر نږدې او یا که لږ لري، اگر که مسلمان ته اجازت کړی دی، معنی دا چې هغې له به دا اختیار نشي ورکولی، او دا به نشي کېدلی، ځکه په دې کې د هغې پورتوالی په مسلمانانو باندې راځي، او مسلمانان په نور ملتونو باندې بره دي، نه دا چې نور څوک په مسلمانانو باندې بره شي. که چېرې د مسلمانانو سره برابره جوړوي، نو بیا پروا نه کوي، ځکه په دې کې د چتوالی په مسلمانانو باندې نه راځي. دارنګې دغه اهلی ذمه هغه به دې نه منع کولی شي چې شراب په ښکاره باندې وڅکي یا د خنزیر غوښه په ښکاره باندې وخوري، ځکه دا د مسلمانانو په نسبت باندې حرام دي. خو که چېرته په کورونو کې په خپل منځ کې په پټه سره کوي خوري او یا اسکي، نو هغې نه به نه منول کېږي، ځکه د هغې په نسبت باندې حلال دي. دارنګې هغې به دې نه منع کولی شي چې هغې د خپل ناقوسه چې څه شین ته دعوت ورکوي او هغه غږې چلانوي، نو د هغې نه به هم منع کولی شي چې د هغې اواز په زور رسنۍ چې مسلمانان یې واوري، ځکه دی د مسلمانانو په ملک کې اوسیږي. او دارنګې د هغې کوم کتاب چې دی هغه به هم د مسلمانانو په ملک کې ښکاره کوي نه، ځکه په دې څه خلک د الله تعالی د دین او د قرآن نه منع کېږي. دارنګې یهود نصارا او نور مشرکان چې دي هغه په جزیره عربیه کې د استوګنې په لحاظ باندې څوک ځن شي، دې ته به نه پرېښودل کېږي. کله که مزدوري تجارت دپاره وي، نو بیا پروا نه کوي، خو په دې شرط باندې چې د هغې د خطر نه انسانان مسلمانان په امن کوي. او کله که دا نه وي، نو هغې به منع کولی شي، ځکه دا فساد و ځمکې دی. د دې وجه نه رسول سلم فرمایلی لا اخرجن الیهود والنصارى من جزیره العرب حتى لا ادعو الا مسلما، دا ما سلام ویلی زه به خامخا د جزیرې عربی نه یهود او نصارا وباسم، په دې کې به یوازې مسلمانان اوسیږي. او کله چې رسول سلام مریض و په دغه مرض کې وپات شه، په هغه مرض کې مسلمانانو ته وصیت وکړه او ته ویې ویلي اخرجوا المشرکین من جزیره العرب، مشرکان د جزیرې عربی نه وباسئ. نو یهود او نصارا او که عام مشرکان دي، هغه به ټول جزیرې عربی کې د استوګن په لحاظ باندې نه پرېښودل کېږي، که تجارت یا سفارت یا بل څه چې موقت وي هغه کولی شي، خو د استوګن په لحاظ باندې په دغه جزیره کې هغه پرېښودل کېږي نه، بلکې دغه د اسلام خاص ځایونه دي، په هغې کې به نور دینونو والا د استوګن په لحاظ نه پرېښودل کېږي. بیا کله چې د اهلی ذمه سره ذمه وشوله او دا احکام په هغې باندې تطبیق شولو، نو د هغې ذمه په چی سره ماتېږي؟ نو د ذمه والو ذمه ماته شوله، نو بیا د هغې وینه او مال هغه حلالېږي. دا هله ماتېږي کله چې مسلمانان ته جزیه نه ورکوي، جزیه په مقرر شوله موافقه وکړه او وروسته جزیه منع کوي نه ورکوي، نو د هغې عهد هغه ماتېږي. یا احکام د اسلام چې کوم په هغې باندې هم تطبیقېږي، که د هغې نه انکار وکړه، نو هم د هغې لوز ماتېږي او بې حربي ګرځي. دارنګه کله که شراب هغه په ښکاره باندې څکي او یا اقامت د حدودو، دا حدود چې هغې هم حرام ګڼي، هغې ته غاړه نه ږدي،
نو هم د دې عهد هغه پماتی دارین کله کې زمي را پاتی او یو مسلمان هغه وجنی نو په دې سره هم دغه زمي عهد له زمات شه اگر ک مسلمانانو اولیاء دغه مړي اولیاء او تبخنه هم کې ماتي هم کې نو دغه له زمات شه ده ځکه اولیاء د مقتول کله ک مطالبه د قصاص کې برته په قصاص کېږي کو کچرته هغه مات کې نو په دې سره دغه له زمات شه ده ځکه چې وجه کې دې شبل هم مړ کې دارین کله ک اهل زمات د مسلمان زنانه سره زنا وکړه نو په دې سره هم دغه عقد لوزمات شه اگر که دغه مسلمان زنانو سره پر از اسره زینا کړي زکه واجب په دغه ذمه واره باندې چې احکام د اسلام ته غاړه کیږي او دغه التزام وکړي دارنګ د اهل ذمه او ذمه په دې ماتي کله چې مسلمانانو پلار کېنی خلکو د تعرض کوي پلارو کې ناس او خلکو نه یا مال غصب کوي وسلې ورسوي خلکو ته پلار کې راوځي نو دا تعدی او زیاتې د مسلمانانو باندې په دې سره غیل لوزماتي دارنګ که جاسوسي وکړه یا جاسوسان د مسلمانانو دشمنانو جاسوسان ته زیه ورکړ یا پاغه باندې پرده واچوله یا د الله ذکر او یا د پیغمبر سلام او یا د الله تعالی کتاب او په شریعت هغه هم په بدی سیاد کړ نو په دې سره هم د هغه عهد ماتیږي خو کله ک یو ذمہ دار کار وکړ نو په دې سره واجب د هغه ذمہ ماته شوله د هغه بچی یا زنانه چي دي هغه چې دغه کار نه وکړي نو د هغه عهد پاغه سره ماتیږي نه دی وجه دی واجب دغه کس په خپل جرم باندې ولکېږي خو نور خپلوان یا بچی خزه هغه ته په دې باره کې تعرض نه کی به کله چې اهلی ذمہ خپل ذمہ ماته کړه نو په دې حالت کې د ذمہ نه خرابي حالت ته نقل شو به خرابي شمارل کیږي نو به د غیبینه هغه حلال ګرځي به د مسلمانانو چې څوک بچاو مشر دی د یغ اختیار چې د ذمہ چې ذمہ ماته کړه خرابي شه چې د هغه په باره کې څلور شوې نه یو هغه اختیار کې هغه د باره کې وکی یا دا چې د شان ذمہ وجنی یا دا چې غلامان ته جوړ کی او یادا چې پاغه باندې احسان وکي په غیر څه شینه او یادا چې پیډیتی واخلي یو مال یا یو بل د منفعت سیزه او په دې حالت کې دا غي مال هم حلاليږي ځکه دا غي څه حرمت نشه ځکه چې کله د نفس حرمت د منځل لاړه نو دا غي مال د حرمت هم پاتې نشه سلامي سلامي لقوم کرامي بدوا في الظلام كبدر التمام.